داوګر دې پاکستان انګريز انګريز کې کنه چې لګه زدلته انګريز ما خدا د ته پته نيسته چې دې لګه قرضدار ملک روان دي کدل تک ته ارسوره کله کته دلته ارسوره ځان لګه د شي ځان واچ کنه خو ته قرضدار یې کنه د ورسوره قرضدار هه د باندې دولیم لګه د پاسه صدا